دوستانو مشهور گلوکار کې پات شابا چاته اوس ته معلومه ده چې هغه پات شوی دی دا خبر خو تاسو ته معلوم دی خو دا چاته هم پته نشته چې دا هغه په جنازه کې دا سه کم حالت ښکار شو دا سه کم واقعیه مه تراله چې خلکو ډیره زیاتې توبې وېستې او د موسیقۍ نه د غانو نه او د شو بیز نه یعنی د فلم نه د خلکو زړه موړ شو په دې ویډیو کې بده تاسو سره یو دا سه واقعیه شیر کوم چې هغه چاته هم پته نشته او د کې پات شابا چا د یو نږدې مرګري د طرفه مونږ ته دا د یو میسج په تور دا خبره معلومه شو او دینه و ان شاء الله تاسو نن خبرو ما چې دا په جنازه کې کم داسې خبره ښکار شو تاسو ته معلومه ده کې پات شابا چا د پښتو د موسیقي یو ډیر لوی نوم دی خو د بد قسمتې نه دا غ د ډیر وخت راسي دښمنی شروع وچا سره پاغه کې دا غوی روغ هم شوی و خو د بدقسمتۍ نه کال مخکې دا غزوی کې پادشاه بچا زوی چا وښتو او دغه دښمنی بیا تازه شونه بیا د زوی د بدل غستو د پاره کې پادشاه بچا بیا پاغه کسانو باندې ډزې مزه وکړه کې هم کسانو لګې د نن یعنی د جمعې په ورځ په 3 دسمبر 2001 باندې د جمعې په ورځ د جمعې مونږ لکه پادشاه بچا ذل ثوابې کې جمعه تورغه او چې د مونږ ادا کولو نه پس کې پادشاه بچا د جمعه نه راووتو نو سکسانو باغ باندې ډزې وکړې په دغه ډزو کې هغه ډیر زیات زخمی شو او د وینې د زیات بهېدو په وجه باندې د بلیډینګ په وجه باندې کې پادشاه بچا حق ورسېدو او په دغه ډزو کې یو بل ماشوم هم ډیر زیات زخمی شو اسې خو مونږ شوبز یا پښتو موسیقي په خپل خوخو اورو خو فنکاران نه مونږ نفرت کو مونږ وای چې دا ښه کار نه دی خو تاسو اندازه لګوي چې کې پادشاه بچا یو لوی گلوکارو او هغه ته یو د جمعې مبارک ورځ نصیب شو بل دا هغه په قسمت کې د جمعې مونز ادا کولو یعنی هغه په جمعې مون نه پس په اودس په حالت کې د دې دنیا نه لاړو دا څومره لوی خبره ده الله یې دغه مغفرت نصیب کی او دغه په جنازه کې چې د په لکونو خلکو شرکت وکړو نو دینه دا ثابتیږي چې د دومره پاکې ورځې او د جمعات مخې ته هغه دغه مرګ دا یو ثبوت دی چې ان شاء الله الله به دغه مغفرت کړي او دغه په جنازه کې په زرګونو خلکو شرکت وکړو دغه لپاره دواګانې وغوښتې نو ان شاء الله چې هغه د شهادت مرګ باغله الله پاک ورکړي او دغه په جنازه کې چې خلکو وکتل نو خلکو توبې وېستې چې یاره یو دومره پاک ورځ هغه ته خدای نصیب کړه او یو داسې ټایم باندې هغه وپات شو چې د جمعات مخې ته د جمعې مونځ ادا کېدو نه پس هغه حق ورسېدو نو دا معلومات مې تاسو سره شیر کول امید کوم چې ویډیو مو خوښه شوي او د داسې قسم اپډیټ لپاره زموږ چینل ضرور سبسکرایب کړئ.